کابل نیوز ګرانډ جون کو سلام زمنګ د دیونه د درسن ملمد د افغانستان جهادي او سیاسي شخصیت خاغله فاروق اعظم ډاکټر صاحب فاروق اعظم نه وازدا چې جهادي او سیاسي شخصیت دی بلکې په سونه کې ډیر زیات ګرانډ دی او قانون قانونا د دې لپاره کار کوي چې په افغانستان کې سوله لپاره زمینه مساعده شي او بدبختانه جګړه لا زیاتیږي ډاکټر صاحب ستړي مشي په خیر راغلی تاسو ستړي مسي ستاسو اوریدونکي د ستړي مسي ټول ستړي مسي په خیر اوسئ کور رمضان ډاکټر صاحب څه وضعیت روان دی څه خبرې روانې دي دغه هلمند کې چې څه روان دي قندار کې څه روان دي هلمند خار سوځي د یوې خوا نه طالبان دي چې بس په هر قیمت تصمیم یې نیوله چې دا خار زه نیسم د بلې خوا نه حکومت داسې بمباری کوي لکه په یو دښمن هېواد چې څوک بمباری کوي خلکو کورونه وسوځېدل مارکیټونه وسوځېدل بېګناه واړه ماشومان ووژل شول لیکن یو طرف هم دغه احساس نه کوي چې موږ افغانان وژنو او په شدت جګړه روانه ده یوازې هلمند کې نه قندار کې هم دغسې وضعیت دی تخار کې هم دغسې وضعیت دی دغه جګړه کوم پړاو ته داخله شوې دغسې بې رحمانه جګړه ستاسو توقع وه بسم الله الرحمن الرحیم جګړه خو په څو برخو باندې وي یوه دا ده چې قیادت د جګړې او بل د جګړې صفوف دي د جګړې صفوف وظیفه لري چې هغه خپله جګړه وکړي دا د دوی کار دی لیکن معمولا په اسلام کې هم په دنیا کې هم جګړې چې دي د جګړې مشري باید سیاسیون وکړي دغه سبب دی چې وایي چې د اسلام کې هم وایي چې د یو اعلی کلمة الله دپاره به جنګ کوي د یعنې د سیاست دپاره به جنګ کوي په هر غربي ملک کې مو اکثره وزیر دفاعګان هم سیاسي خلک وي نظامي خلک نه وي جنرالان هلته وي په وزارت دفاع کې خو هغه وزیر دفاع کېږي نه هغه ورته وي ځکه چې تصمیمونه د جنګ باید ساړه مغزونه ونیسي او بیا عملی هماغه د جنګ خلک اوس په افغانستان کې هم دغه معامله ده آیا د جنګ قیادت چې د چا په لاس کې دی چې اوس ظاهرا دوې خواوې دي چې هغه د افغانستان حکومت دی او طالبان دي آیا د دوی قیادت په سړو مغزو د افغانستان د قضیې د حل لپاره یو سیاسي حل غواړي که نه نو که هغه وغواړي بیا دا جنګونه خو نو ختمیږي یا کمیږي یا شدت یې کمیږي خو دا ځکه چې خو دا خو صفوف دي او که هغه ونه غواړي همدغسې به روان وي لکه دا اوس چې ده نو درست خو دغه جګړه چې په کوم بې رحمانه شکل روانه ده او کوم پړاو ته داخله شوې ده د دغو عواقب افغانان خو وژل کېږي لیکن دغه څوک چې جګړه کوي دا څوک چې جګړه رهبري کوي هغه یې تم دي دا سوال که دغه سه مطرح کو که دواړو خو باندې بحث کو عام حکومت باندې بحث کو عام په طالبانو باندې اول به د طالبان نه دا بحث شروع کو آیا ممکنه ده په دغه رقم بې رحمانه جګړې باندې طالبان وکولی شي ټول افغانستان د خپل تسلط لاندې راولي د طالبانو سره زه چې دا مسله دې سره مطرح کوم که طالبان یو حکومت واغه ولاړی بل حکومت راغی اوس د ټول امتیازات چې تاسو ګورئ دا خو نو د حکومت سره دي او طالب سره امتیاز نشته د طالب سره یعنې که امتیاز داسې په تصوري لحاظ باندې هغه سل برخې کې نو تقریبا نه نیوي نیمې د حکومت سره دي ځکه د حکومت سره حکومت دی وزارتونه دي و دفاع ده داخله ده امنیت دی قضا ده بندیخانی دي روپۍ دي بانکونه دي سفارتونه دي خارجي ارتباطات دي خارجي مرستې دي یعنی چې داسې سره وایې خېداګه دي د طالب سره یوازې یو ټوپک دی او هغه ټوپک هم د حکومت هغې باندې قوي دی د ځکه سره توپو ټانکو تیاری دي په دې ترکیب چې د جنګ د ختمیې اوایې او طالب ته وایي چې ته دا توپک کښېږده نو طالب وایي چې ته بیا کښېږدې په دغسې یو معامله کې باید حکومت چون امتیازات ورسره دي د امتیازاتو د ایښولو
یو طرح وړاندې کی او بیا خلک و طالب ته مخوالي چې تم تر دا یو امتیاز چې تل لري ته تر هغه یا کیرسه یا کم تر کمه هغه کمزوري که زه وایم چې دا مسأله په دغه سي حلیږي دغه که یو طرف ته څوک دې وایي چې ښه ته دا یو پک لري ستا هر څه دغه دی ته دغه کښېږده دا بل طرف ته خو نو چې ته ووایې نو بیا ته چې هر څه لرې ته د حکومت لرې دا میسته که زه وایم چې دا مسله دغسې یو مطرح ده چې حکومت برلاسی دی حکومت امتیازات لري حکومت حکومت دی هغه باید ابتکار وکړي او د سولې یو کار په دې وروسته بس کوو ډاکټر صاحب چې ملامت زیات څوک دی په د سولې په لار کې خنډ څوک دی ډېر په دې وروسته بس کوو لیکن اوس د جګړې په دې بڼه باندې بس کوو دا جګړه چې په کوم بڼه باندې دواړو خواو روانه کړې ده حکومت په هلمند کې داسې بمبار کوي لکه په یو دښمن هېواد چې ته بمبار کوي او طالب هم همدغسې ضد کوي او وایي چې دغه خار زه نیسم او دا چې خلک په کوم حال کې دي معاصره دي وژل کېږي په ډېر بد وضعیت کې دي ده ته هېڅ پام نه کوي د جګړې دغه بڼه د ده عواقب دواړو خواو ته څنګه ګڼي خلکو کرکه به زیاته نه شي زما عرض دی چې دا ډېره وخیمه او ډېره بده صحنه ده دواړو ته غلطه ده هغه په دې معنا چې دلته خو عام ولس دی دا عام ولس درست چې بیچاره دی ټوپک نه لري دا نه لري مګر خو د دې ملک خلک دي او دواړه یې ادعاوې کوي چې موږ د دې خلکو دپاره خدمت کوو د دې دپاره جنګېږو زه وایم چې دا دواړه دغه خو جنګونه پر ښارو پر دې غټو دغه باندې دا خو نو ډېر تباهي راولي او په عین حال کې زه دغه متعجب کوم چې بیخي دغه هیئت چې د ډاکټر عبدالله صاحب په مشرۍ و دغه ته تللي وو قطر ته تللي وو هم هلته هغه هم وویل چې دا د خلکو زیرېدو او عامه تاسیسات خرابول دا به نه کوو مګر دواړه طرف هغه دی خلک هم وژل کېږو عامه تاسیسات هم تاسې اوس وایست دا ټول رسنۍ وایي چې شپخانې بمبار کېږي مکتبونه بمبار کېږي خلکو پناه پکښې اخیستلې ده کورونه بمباردېږي د ولسي خلکو کورونه بمباردېږي تاسو به هغه ورځ یو وخت لیدلی دا یو جدي مسله ده دا یو بشري مسله ده یو بشري ناورن دی چې دا باید ډېره جدي توجه وسي او دواړه طرفه چې افغانان دي دواړه طرفه باید چې وایي چې موږ د دې ملک دپاره جنګېږو د دې خلکو دپاره د دوی د هوسایۍ دپاره دا باندې یو جدي غور کړي یعنې دغه لار دا درسته لار نه ده لار یې دا وه چې دا باید د دوی په دې مذاکراتو کې په رښتیا معنا کښېنستلي وای او حل یې پیدا کړی وای دغه د ډاکټر صاحب اشرف غني چې تېره دوشنبې ګډ مجلس ته د پارلمان خبرې کولې زما توقع وه چې دی به یو مثبت و رغنده و یو ډېر داسې په وړاندیز وړاندې کړي چې هغه به خلکو ته او دنیاوالو ته یو نوی پیغام وي خو هغه پر جنګ تاکید کوه بلکل په جنگ تاکید کوي وایي شپږ میاشتې کې به هر څه تغییر شي امان الله خان وتښتېده خو زه نه تښتم جګړه به کوم حکومت دغه رقم جګړې ته څونه ادامه ورکولی شي په دې ځکه نړیوال ملاتړ ورسره څونه دی ولسي ملاتړ ورسره څونه دی او د سیاسي احزاب او ګوندونو ملاتړ ورسره څونه دی حکومت ته څونه ممکنه ده چې په دغه بڼه باندې دغه رقم جګړه وګټي دا کار ممکن دی زه خوایم چې په دې ملک کې یو نیم لک ناټو فوج وو او زموږ تر ضرورت اضافي پیسې وې چې زموږ نیکهګانو په خوب نه وې لیدلي او دلته بې درېغه نړیوال داسې ملاتړ وو چې ډېر زما به یو وخت خارجیانو ته ویل چې ړوند ملاتړ او دلته طالب متشتت وو طالب کمزور وو په هغه وخت کې دا جنګ ونه ګټل شو اوس چې حالت بڼه ډېره دغه ده امریکایان هغه دې وځي ووته نو دا جنګ ګټل الله یو داسې ستراتیژي هغه زه نه پوهېږم چې هغه نو څنګه وي راغلو به دا ته چې په هغه سیاسي داستاسې بدلې دوې نقطې چې یو سیاسي اجماع ده نسته او یو بل د امان الله خان خبره سیاسي اجماع متاسفانه یا هر شی چې دی دا په دوی کې ځکه نسته چې حتی په دغه د دوشنبې په جلسه کې هم ما چې ولیده اشرف غني صاحب چې دا خلک معرفي کړه او سلام یې اچاوه نو
ډاکټر عبد الله په څلورم ردیف کې وویل شو. اول دوه معاونان یې ته احترام وړاندې کوي او بیا وروسته د ډاکټر عبد الله هغه تر دا پایه خوابدی ناست و او پر ده باندې هېڅ شکشکې نه کولې. علت یې دا و چې په هغه توافق کې چې د ولسمشري انتخاباتو وروسته سوی و د دوی دوو ترمنځ شو یا بدوه خو جلا خبره ده، خو چې د دوی سوی و هلته نوشته وه چې ډاکټر عبدالله د نظام دوهم سړی دی. نو دا دلته څلرم نو د دې خبرې شاته منطق څه ده ډاکټر صاحب؟ د دې خبرې زه د عرض پوره کړم. زما عرض دا دی چې یعنې سیاسي اجماع په دا نږدې مسله کې لا د دوی حال نشته، دغه یې حال دی. بله. او امان الله خان خبره چې ده هغه زه وایم چې امان الله خان باندې انتقاد چې هغه یا بزدله و یا بی جراته بی شجاعته سړی و، نه، دا زه بل ته مقابل طرف ګورم. زه وایم چې هغه یو وطن دوست سړی و، هغه یو هوښیار سړی و، هغه چې پوه سو چې نه کېږي نو بیا یې د وینو دوام ته د وینو تویدو ته زما پلار ما ته قصه کوي هغه ورسره د امان الله خان سره تللی و تر غزنی پورې. بله بله. دا ټول جنگ کیسې ما ته کبه کولې چې هغه ویل چې زه نور وینه نه تویوم، یعنی کم تر کمه د اقتدار د پاره وینه نه تویول. نو اوس هم زه وایم چې حالت امان الله خان د وختو دی. آیا دا حکومت په دغسې حالاتو کې چې دا ګرده داسې تغیرات راغلي دي دغه دوام کوي که نه؟ نو بیا وینې ولې توی سیل باید یو لار پیدا شي. دوهم خبره دا ده چې د دوحې په کنفرانس کې حکومت تړونکي حکومت منلې ده چې دا حکومت به بدلېږي. په ایټالیا کې نړیوالې ټولنې ورته وویل چې دلته به یو انتقالي حکومت جوړېږي. په هر انټرنیشنل فورم کې و دې حکومت ته ویل کېږي چې یو بل حکومت باید راسي. چې راسي نو بیا هغه ته کار په کار دی د دې په عوض کې چې پر جنګ باندې تاکید. ولې نه کېږي ډاکټر صاحب؟ زما اساسي سوال همدا دی چې دوحې توافق خبره کې کېږي نو په هغه کې خو رښتیا منل شوې ده چې دا کار به کېږي، انتقالي حکومت به راځي، نوی اسلامي حکومت به جوړېږي. د بلې خوا نه دغه جګړه موږ ګټلی نه شو او سوله کو نه، سولې ته نیت نه لرو او جګړه ګټلی نه شو، نو د دې خبرې شاته منطق څه دی؟ منطق خو راسي داسې کو چې ښه د دوحې، یعنی زه وایم چې زه یو لږ نوکې اخوا ته ځم، دغه امریکایان وطن که تا د دوحې قرارداد وای که نه وای؟ دا اوباما نارې کړې چې زه د وزم یوازې یو څو کس امریکایان د سفارت د ساتلو دپاره پرېږدم. دا د ټرمپ خبره هم نه وه، د بایدن خبره نه ده، د امریکا فیصله کړې وه. افغانستان یو لایق ډیپلوماټان په واشنگټن کې نه درلوده چې د هغه حکومت قسم راپور وکړي. بې کفایته وزارت خارجه لري افغانستان چې د هغه ورته تشریح کړي چې د امریکایان وزي که دا قرارداد وي که نه وي، باید شپږ اووه کاله اته کاله د مخه دا حکومت په دې قانع کړی وای. اوس چې امریکایان وزي دا قرارداد کې دوی څلور مادې دي، په حقیقت کې دوی مادې دي. دوی اولې مادې د امریکا د وتلو دي، دوی اخیر ماجه د افغانانو کې د امریکا ووتل او د افغانان یې پرېښول. زه وایم چې امریکا معامله متومه، جنګ دې شل کاله رهبري کوي، دلته دې جنګ تا جوړ کړی دی او ته به ختمه یې، نو تا باید دا پرېښی نه وای، ملل متحد ته دې ورسپارلی نه وای، د بل چا ته دې زموږ همسایګانو ته دې ورمحول کړی نه وای. دا امریکا غلطه وکړه. دوهم کابل کې حکومت کې هم مشکلات په دې دي ځواک صاحب چې هغه د سیاسیون د حالات سم نه تحلیلوي چې امریکا وزي پښې کاږي ځي بیا نه راځي. زه اوس څه وکړم؟ د دوحې قرارداد یې ومانه، 15,000 بندیان یې ایله کړه، د دوحې کې هیات یې ورواسته او د مذاکراتو ورته ناست دي او بیا وایي چې دا وارداتي پروژه ده، دا نه مانه. بیا وایي چې دا خلیلزاد چې راسي ښې استقبال هم کېږي، ښې مېلمستیاوې ورته کېږي، ښې خبرې اورېده کېږي، چا چې ولاړ شي بیا په هغه پسې پروپاګنډ وي چې دا وطن دی خرابوي.
په دې ترکیب زه وایم چې دا شی باید منسجم سي چې امریکا ووته موږ پاتې یو څنګه د یو حل لار پیدا کړو دغسې تذبذب حکومت ته دا نه دی په کار چې هم یې منم هم یې نه منم سوله غواړم او سوله نه غواړم زه وایم چې باید یو واضح موقف بودا ځکه اوس چاره تقریبا وشارک ته ولاړه ده نا ولی نشته ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب اشرف غنی نه توقع دا و چې داسې یو کس دی چې امریکا پیژني امریکایانو سره یې کار کړی نړیوالو ټولنې سره یې کار کړی دی دا به ډېر ښه امریکا او د امریکا سیاستونو باندې پوه وي لیکن برعکس تاسو چې څه وایي دی نه خو داسې څرګندېږي چې یا دا پوه نه دی او یا د ده برخورد بیا نو زه خو ورته توجه نه شم پیدا کولی مخکې ما دا پوښتنه وکړله چې جګړه ګټلی نه شم او سوله نه کوم نو دغه رقم سیاستونو توجه څنګه کېدلی شي ولې کوي آیا ډاکټر صاحب اشرف غني پوهېږي نه په دغه وضعیت باندې او یا که یوازې د خپل د حکومت ادامه غواړي د افغانستان ژغورل د ده په اجنډا کې نشته شایی چه میکس ده جشانوی یه خدا دی چه ده مملکت کار ده ده یه وصل کار نده ده یه رئیس جمهور کار نده ده خو دیر اغا تو نریوال مسئله ده نو اغا ده ته کار خلق پا کار جی چه با واشنگتن که ده در ده ده پار کار و که چه اغا اوزا و ده ته تشریکی وزارت خارجه و ته تشریکی حکومت یه تشریکی ده باید تیم ولری چه ده ته ده ده مغز تغذیه که پا ده مسائلو که چه اغا متاسفانه ما فکرم زورش کاری او دوه هم خبره داده چه داغه چه دی امان لخان وای چه داغه داغه کاری دی نو ده سلی چه دست معلومی شه چه انده ده جنگ اراده ده ده جنگ پا زور بندی ده شی نو پا جنگ خوزه گمان دیر نکوم ایلا ده یو جلا یو بینو ملی اجنده وی چه موش نپا پییجو دی پا پییجی چه ده جنگ ادامه پا غواری غواړي چې دا ملک تباه سي غواړي چې دا ملک تباه برباد سي زه هغه هم فکر زه دا ډېر نه وینم چې داسې یو اجنډا وي همسایګان هم د دې جنګ ډېر ستونزمن دي زما ورسره تماس دی ډېر پریشان دي دنیا پریشانه ده زه زما خپله توقع دا ده چې ما دغه جلسه چې په دې دغه وه د ولسي جرګې مشرانو ګډه جلسه وه زما توقع وه چې په دې کې به یو داسې ابتکار وسي یو وارې به یو د نوي خبری سر راسی چه زه دا حکومت البته استفاده نکی ولی و نگی کی لیکن زه دا غسی یو شای غوارم ما غسی مثلا زه طالب نغوارم طالب نسی کولای چه دا جنگ بو که زه خپل قو دا پوج مورال غوارم دا وطن لیکن یو بیطرف چا تا یا یو داسی بل تیم یا ملل متحد یو چا تا وایم چه تا یو سیاسی حل پیدا که چې زه همکاري در سره کوم دا شی باید یو لار باید پیدا سي یعنی ما د یو رغنده سیاسي ابتکار توقع وه بله دغه توقع پوره نه شوله نه د دوهې په تړون کې نه د امریکا په دغه غیر مسؤلانه وتلو کې نه د زموږ د حکومت په سیاستونو کې دغه ټول ولې غلط روان دي یعنی دغه دومره غلطۍ هم د امریکا نه هم زموږ د حکومت نه دا هر څه غلط روان دي ځینې خلک وایي چې نه دا دومره غلطۍ خو ممکنه نه دي چې امریکا د امریکا دفاع وزارت د امریکا رئیس جمهور ټول دې هم د دې سیاستونه دې غلط وي سمه معصیبه دې نه شي کولی او د هغه په خوا کې د افغانستان حکومت هم همدغسې مسلسل په غلطۍ روان وي غلطي نه ده ځینې خلک فکر کوي چې دا بدنیتی ده بدنیتی په دې خاطر ده چې افغانستان باید بې ثباتۍ خواته لاړ شي تر څو چې سیمه بې ثباته شي تاسو ته څنګه ښکاري زه یو بل عنصر په دې ځای کې وینم هغه د افغانانو خپل عنصر دی د فطري د خپل د زندګۍ د جوړښت د خپل ټولنې غربي دنیا دا نظام یې داسې جوړ دی پر ګټو باندې هغه به شل کاله به وجنګېږي په زرو میلیونه ډالره به مصرف کړي خپل خلک به هم په کې مړه کړي بله ورځ چې فکر وکړي زما ګټه په وتلو کې د سبا ځي او په توره شپه ځي او تا خبره یم نه او غان چې وجنګېدی او یو اړ یو ویل د خپل د بل چا په خوله خپل ورور ته ویل چې پرون یو اشرار ویل او نن ورته تورریست وایي چې یو اړ ته ویل او توپک واخیستی او خپل ورور یې مړ کړي او جنګ یې وکړي بیا دغه شعار څه دی په مرګ نه راګرځي
یعنی دا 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 سمجیو بدبخت صحیح دا دا زمون سایکالوجی د سدا ډاکټر صاحب جنگ اصلي عامل چې امریکا دا جنگ جوړ کړی دی او جنگ بدای چې هغه شاته کیږي هغه یو حد حل لار پیدا کوي هغه د طالب غوږی یو چا سره چې تورېستو پیسې اخیسته یو ورته ورته ویل چې د تورېست یا څنګه څنګه دا هغه سره کښینی نو زوز ما خو زه باید بیخي وکم دا وطن باید موږ دغه سی په خپل هغه دغه کې اجتماعي مسایل موږ دغه انعطاف نه لرو بخنه غواړم ډاکټر صاحب انتقاد پیدا دی په امریکا باندې چې دا د حل لارې پیدا نه کړله که نه یعنی په کوم شکل چې ووته دا خو حل نه دی د ده وتل باید افغانستان کې یو توافق سره مشروط وی امریکا بے شرط او قید ووتله نو بے شرط او قید چې ووتله دلته خو یې لاس خلاص پرېښودو د طالب چې ته جنګ کوه او که هر څه کوې زما پکې کار نشته نو حل لار خو یې پیدا نه کړه که نه په زور افغانستان د یو جګړې خواته ډېر وه امریکا خو ملامت ده یعنی دا خبره ما امریکایانو ته هم خپله کړې ده چې تاسې هر شی په کنټرول کې وه په دوحه کې ناوست واست او دا دواړه ډلې د افغانانو ستاسې په مستقیم کنټرول کې وه او ټول همسایګان زموږ د دې پراسس څه هیچا نسوای منې کولی دا تاسې واست چې همسایګانو پښې مو پر قطه کړې وې دا ډېر غنیمت و دا باید تاسې یو ځای ته رسولی وای ولې مو د لاسه ورکړه چې خپل د وتو لار مو خلاصه کړه نور مو افغانان پرېښول چې بیا او مکس سیګنالونه مو هم ورکړه چې یو طرف و بل طرف پښې وباسي د دې کار څخه دا خو امریکایان خو ملامت دي لاکن افغانان هم ملامتي هغه دا دی چې ښه که امریکایان د دغو نه سرمایه ګذاري سره وځي موږ ولې حل لار نسو پیدا کولی یعنی زه وایم چې دا ملکما د مخ چې عرض وکړي دا موږ ولې د دوحې قرارداد منم بیا یې نه منم دا کار 15,000 بندیان ایله کوم هیئت استوم بیا په سمه طریقه نه کښینم زه وایم چې دا دواړه طرفونه باید دا فکر وکړي که طالب فکر کوي چې زه په دا جنګ باندې به دا ټول ښارونه ونیسم حکومت به جوړ کړم او دا دنیا همکاري ورسره ونه کړي دا طالب به ناکام سي او بدنامه به سي د طالب په ګټه ده چې یو سیاسي حل پیدا سي دا رقم حکومت که فکر کوي چې امریکا به بیرته راوګرځي په یو نیم لکه لشکر نه دی دا وارې به درې لکه راولي دغه هم زه خوب دی نو دا جنګ خدای نسي ګټی نو دغه تباهي به څه تر کمه وي په دې ترتیب یعنی زه دواړو خواوو څخه مې دا توقع ده چې دوی د خپل وطن په خاطر یو معنادار مجلس ته کښینی درست چې د وطن خاطر چا سره وی که نه مشکل خو دا دی خلک شک لري چې د دې وطن خاطر چا سره نشته د خپل ځان خاطر دی په ترتیب اوس هم د سولې په اړه یو څه هیلې شته دی مثلا ویل کېږي چې څو ورځې وروسته به ترایکا پلس یو کنفرانس په دوحه کې جوړ شي او کیدای شي چې هغه یو څه نتایج داسې ولري چې بیرته د سولې دا ودرېدلی بهیر پیل شي شروع په حرکت راشي داسې کیږي که نه د سولې څومره چانس شته که نه شته عمدانن ملګرو ملتو کې امنیت شورا کې د افغانستان په سر بحث کیږي دغه بحث به کومه نتیجه ورکړي که نه یوه لنډه دمه لرو د بینه وروسته بحث ته ادامه ورکوو